او د خپل پښتنو سره د زړه د زړه بڑو سماسي نر پښتون باتور پښتون نر پښتون باتور پښتون اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول لږ دا سټیج نه نظر شي د خلکو ته نشي دا سټیج کنه کنه پلان دې کنه سټیج والا کسان کنه ټول کنه ټول انی فاکشن انی فاکشن ادریس اکشن ټول درته کنهم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول راغلی د لرو لرو علاقو تر ټولو ناول د لرو علاقو راغلی درانه شاه زلمی سپینجیری مشران په خصوصي توګه له کوټې په شین له کله سیف الله زیارت ژوب مساخیل چمن زخمی وزیرستان دی خان لکی مروت بنو باجاوړ مومند او رغزو د کورم ایجنسی ملتپال ځوانان او بیا په لویه توګه د پیښور لوی ښار د مردان د سوابۍ د چکدرې او بیا راځه ملکنډ غرونه او بیا د سوات میړنو د سوات ملمن ملماسپال اولس ورسره د دیر او د بونیر د دنګو غروز مرو د زړه د تله سلام درته کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دلتا ګڼ شمیر خوندې هم راغلی دي د زړه له کومه ټول ځوانان ورته سلام کوو چې دوی د خپلو ورونو سره اوږه په اوږه ولاړې دي خبره به د سوات کوو اول د سوځېدلي جنت خبره به کوو د نړېدلي ښایست د برباد شوي ښایست خبره به کوو خو خبره به د بنیاده کوو چې د دېږې شار په هر ګوټ شه چې سرونه پرې شول د هغې بنیاد چایې شو دلته د سوات ولس کامپال او ملتپال مشران حلال شول د دېږې شار ډېر ننګیالي پولیس والا سرونه پرې شول چا پرې کړل طالبانو فضل الله مسلم خان احسان الله احسان چرته ناسته احسان الله احسان چرته ناسته مسلم خان چرته ناستی د کوم ځای چې پیداوار و په هغې ځای ناسته د کوم ځای نه چې راوتلی و بیرته په هغه ځای ناسته او څو میاشتو پس به ووینه چې فضل الله هم هلته ورسره ناست وي دا خپل د دوی ټینیور وي دا خاوره دا د پښتنو هغه خاوره ده چې د دغې خاورې اوسیدونکي په ټولو پښتنو کښې نرم خلق وو په ټولو نه ټول پښتون ښه کام دی خو دوی پرې ډېر ښه خلق وو بیا هم دلته ترهاګري راغله بیا هم دلته ترهاګر جوړ شول دا
دغه ریاست دغه ریاست یو ضرورت و دا زنوایم دا د دوی جرنلان وای د دوی جرنل مشرف وای هغه خر دا خبره کوي چې دلته مونږ اسلام ایک ملیٹنسی پیدا کرا دا پاکستان پا حق سے اول درش یا خلاف جنگونا وشول ما تا دیو شئی دا اگی جنگونا پشتنخوا تا سا گٹے وشوے کنا اسلام تا گٹے وشوے کنا چا تا گٹے وشوے امریکا تا پین آباد دا دا پیسو گٹل دا دا ڈالرو گٹل دا پشتنو پوینو دا پشتنو پغوشو دوی پا دیکی خوند مندلیو او پا دیکی خوند که پرمختک کهو پا دیکی خوند که پرمختل بیا دا پشتنخوا پشتنخوا مطلب چه چر تا پشتنو سیگی هر شار و نڑه دو هر شار چه دماکی اوشوی هر کلی که پریس هرو نوا چه دل هل کر که بمباره اوشولی هر کلی که دلتا ویرو نا جوڑ شول پا یو خوا دا سوات خلق دلتا مسلم خان دو و نڑول پا بلا خوا پا دوی بانده دا پاسا بمباره کدلی اے دا سوات خلقو ستاسو نا هیر دی دا برطانہ مسجد بانده چه بمباری و شواقیات مو دی سو کیو وجل ستا خوار و لسی پوینو که سر کرو ستا مشومان یا پو وینو کس رکڑل سنگا چستا سرا طالب کول پیغیشان دم در سرا اکڑل ستا سو ندیاد دا چپر پال پل بانده چه بمباری وشوا او خلقو خپلے کڑے واخست ویراوان وو پیغی بانده هم دوی بمباری وکڑا او یه وجل سنگا چپ دیخاورو تا دوی پایداوارو ظلم کڑے دے دا غشان یہ پوردی کے کڑے دے ترہاگری ستھوائی دہشتگردی ستھوائی دہشتگردی یرا خورا ولتو یائی چی دم را یرا خورا شی چی پیگی اولاس پیگی وطن کے تسہم کوے اگا کا آئینی بھی اگا کا غیر آئینی بھی چی سوک در سرا خبر نشی کولے دلتا دلتا چی سنگا یرا دا طالب نوا دا سے یرا اسم دا سوات پا غرونک شے دا دیگی پاکستان دا فوج و ادارو ندا دا خلق او سم دا ترہاگرے شکار خلق تی خو صرف یہ پارٹ بدل دے پشتنو صرف تابدار شوی ای صرف دا دیگی دا عشق دابدار جوڑ شوی ای کنی یرا یا حغا شانت دا کنی تسر و چتکا ترہا ادرے گا چی دائی تا تلاس درڑی کنے درڑی تا خوز پشتن کام رو چت شوی دے کنی دوی دوی ستاسو دا گریوانو نا پریکول دلتا دلتا تسوات هر کالج ندے محفوظ تسوات تعلیم ندے محفوظ اس دا خوازہ خیلے پا گرل ڈگری کالج کے سو کو سیگی سو کو سیگی دوی زمونگ دا تعلیمی ادارو نا مرچے جوڑے کڑی دی دا پشتون کام نمانی دا خبری تاغا تا دغی زائی آسٹلو نا دوی نیولی دی اینیمال ہزبینڈری اسپاتلو نا دوی نیولی دی دوی دا دشتگردی پناما باندے دا سوات قبضہ کڑے دا دلتا پرے لوی لوی کنٹو نا جوڑوی سوات مزکا زمونگ دا سوات دا پشتنو نا دا پورا 16 لاکھ کنال ٹول سوات تے 22 لاکھ یہ عبادی دا پر یو سڑی باندے یو کنال مزکا ندے پورا او تا پر لوی لوی کنٹو نا جوڑوے دا سوات خلق دی چر تلاتشی تا مزکا منیسا تا مونگ ندر تا پریر دو چت دا سوات جنت وطن تخپل حوز دا پارا تخپل ترہا گرے دا پارا ہونی سی اسام سوات ایکسپریس ایکسپریس وے 370 فیٹ وائڈ چھوڑا ایکسپریس وے با جوڑا وے دا خوش آئین خبر ادا خو سبائے دا جنگی جازونو اڈا مونگ نمانو چھ دا سنا چھ پدیگی زائی باندے جنگی جازونو راتا جوڑا وے
اس دا پی ٹی ایم دلاسا دا ریاست دا ظالمان دا بوکلاحٹ شکار شوی ولی دی زکا زکا چه دا کمکار کڑی و اغا وزیحی جی اغا جواتی جی اغا شکارا کی جی بیا کل دا شکارا شو دا خبر شکارا شوی بیا با دے پولیس تا اندازہ ہو لگی چه زما سر چه کلا کٹ کے دو زما زما لاش چه پا خونی چوک باندے چا اڑاولو پیگی ٹیم شے کرفی وا فوج ناستو چاہتا اجازت وہ چستے اتلے اور آتلے شی دا خبر چشکارا شی تو ای بخپل قاتل وہ پی جندی تو ای بہو پی جندی چھ پشتون زوان دا ایف سی پر شکل شے دا فوجی پر شکل شے دا طالب پر شکل شے دا ریاست استعمال کرے دے او دلتا یہ خلق پر ناڑا ہولی دی خلق یہ پر جوبل کری دی او نن نن پر پی ٹی ایم باندے دوی داغ لگوی چی دا طالبانو ملگری احسان اللہ احسان پا جی ایچ کیوک شے پروتے او ملگری یہ پی ٹی ایم شو دا حملہ پکے نوے ٹوکی دی زیاد زیاد پر مخان دی دا خلق پہ ایمان سر دا حس قابل ندی دا دغه ٹوکے جوڑے کڑی دی دا ملک نئے ٹوکے جوڑے کڑی دی مسلم خان ور سر پکیلا کے اوسی گی او پسوات کے دا سوات باتور ملک ریاض تصویر درائی جنٹ دا طالبانو پر شکل شورتا لگے وی دا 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 دروغ خبرے دا دا دروغ خبرے چا نمن لے خدوی پا ظلم باندے پا بربریت باندے پا یرا خوراولو باندے دوی بند کڑے وی خو غلطی اداوہ چا مرما پر مخامخ کام دا دوی پشتون کام وو چا آغا تا یو کال دو کلا پنزل اسکالا بیٹیٹ کے بیارا پریوزی بیارا غنشی بیا کینی بیا فیصلہ شی بیارا پورتا شی مونگ دوینو چا لارا در نورکا دا مونگ دوینو چا لارا در نورکا دا خپل خپل دروغزن خپل کرپٹ چه پر بنو روپے خوڑلی دی خپل د دغه پښتنو په وینو کې ککړ کسان راولی جلسه پہ کاوه او په ٹی وی کې نه وې دا خو به وخت راځي دا چې نن د پښتنو خلاف څوک جلسه کوي دا به یو ورځ به وینې چې د پښتنو د وینو حساب کیږي دوی به هم ککړ وی پکشه دا ځانونو دا ځانونو بچ کولو دا پارا دا کار لگ یکڑی دی دا تکا صرف دا دہشتگردی دا ختمولو دا پارا راغلائی وائی مونگ با پسر لاسونا و سلام با مدر تکڑائی وائی مونگ با ہر ورز ستالار تا انتظار کرلائی مونگ با ستاسو پر مونگ گولونا ولائی خستو تا دہشتگردی پہاڑ کشے دا پشتون وطن مادینیات خوڑلو تا رغلائی وے تا دا دیگی پہاڑ شے دا پشتنو دا کورونو سامان غلقاولو تا رغلائی وے تا دا پشتنو ونے ہو بوٹی وہے تا دا پشتنو کانی وے تا دا دیگی خوابرے یو شای ہم نماف کوے او مونگ ہم دا تاریخ پا صفوک شے تا ہم نماف کوو دا بارانا تا اکون لرے دلتا دیر لوی جنگ وشو دا جنگ پشتنو ندے شروع کڑے دا جنگ یو فوجی جرنیل شروع کڑے دے دا جنگ پا یو یس شروع شوے دے دا جنگ مشرف شروع کڑے دے پا ایگ نپس چکم جرنیل راتو اگا کلک پر دا پالیسی والاڑو کنی کتا دا خاورا تا جنگ نوی راوڑے نبا چا نبا پولیس مٹ شوے وے نبا سوک طالب جوڑ شوے وے تا ہر سڑے دلتا ستا دا پولیسو پالیسی اولان دے جوڑ شوے دے دے خاورے تا ٹولے اوش کے تار آوڑے دی دے خاورے بندے توی شوے وینے ستا پالیسی او توی کڑی دی
چې نن هم دغه پالیسی دفاع کوي چې نن هم هغه پالیسی فالو کوي تر څو پرمو چې تاسو دا پالیسی ته ولاړ وای مونږ به دغه د امن دالاره ته ولاړ وو مونږ به په خپل خاورا امن غواړو خپل خاورا خپل اختیار واړو نن دې راته وشي نن دې راته وشي د فاټا خلق نن دې راته وشي د سوات خلق چې د دوی د اجازت نه بغیر خپل کور ته نشي تللی د دوی د اجازت نه بغیر ستا کور ته میلمه نشي راتلی دوی ستا پر وطن قبضه کړې ده دوی ستا نه اختیار وړی دی دوی ستا ژوند وړی دی دوی ستا د کور تګ راتګ فیصلې هم د ځان سره ایښي دي دومره غټ غلامیت مونږ کله هم نشو قبلولی دومره غټ غلامیت مونږ نه قبلوو او دلتا اغا انیلا خورکی راغلی دی و ماشوم ده چې په دواړو پښو ګډه ده او د خپل پلار ویر یې راوړی دی زموږ مطالبه به همیشه وي چې ټول میسینګ پرسن به عدالت ته ورکوي چې څوک ګناهګار وي عدالت به فیصله کوي څوک بے گناہ وی عدالت بے فیصلہ کوي سلور سوا کم و بیش کسان را خلاص شول چا نہ کلا تیر کڑی وو چا لس کلا تیر کڑی وو دا چا دا ٹھیک دا ٹھیک تا ہی مندیو تا ٹھیک دا ہی مندیو خوندیو تا ستاسو دا دیگی جلسو دواجے خلو ته یې خندا راغله د ژړا اوښکې د خوښۍ په اوښکو کښې بدلې شولې دا ځوانانو مشرانو ستا دغې ناستې او ولاړې وو چې دوی ته تاسو ټولو ته د هغې ټولو کورنیو لخوا سلام وایم سلامونه درته کوي هغه ټول او یوه خبره ده هغه چې کور ته راغلل څوک لیونی وو څوک په جسم مړه پراته وو یوه ورځ هم ماته کال وشو زمونږ ملګری وو د چګمالۍ علاقه وو هغې ما ته وویل چې مشره تاسو ته کسان درځي چې زه د جیل نه راخلاص شوم خو څه کسان داسې دي چې هغه تا ته نشي درتلی ته لږ ورته راشه زه چې ورغلم هغه درې ورونه وو هغه یو لیوانی شوی وو د یو غوږونه ختم شوي وو او یو په جسم شکته مړ شوی وو بیا ما بیا ما ترېنه تپوس وکړو چې تاسو سره څه چل وشو هغه ویل مونږ به یو ورور د نورو ورونو په مخامخ وهو تشدد به یې راباندې کوو د دغې وجه یو ورور لیونی شو د بل غوږونه د چغې نه بند شوې او د بل په جسم چې مړ وو دا خبرې راسره کولې ما ورته ویل چې آخر یې درته څه وویل ده ویل په آخر کې یې وویل چې خفه نه شئ مونږ په غلطي وړې وې ورونو هغه زامن لري هغه لونه لري هغه خوندې مندې لري هغه مور او پلار لري هغه مینه لري هغه کلی او یار لري ته په دې لیوانو جامو کې چې کلي ته ولږې څه پیدا کوې یو واضح پیغام دی درته پښتنو میندو زامن دې ته نه دي لوی کړي چې ته په جیلونو کښې ټارچر کوه ته یې خپلې پالیسۍ لاندې په لګتې وهه ته یې لیوانیان کوه ته یې یوسه نه کله لس کله پې تېر کو نو بیا ورته وایه چې هسې مې په غلطي کې وړې وې تا د پښتنو د وجود نه چې کوم ګپ جوړ کړی دی کوم کاروبار جوړ کړی دی چې هیڅ نه درته ښکاري هغه وجودونه درته ولاړ دي هغه به په هره لاره تا ته ولاړ وي او دلته د میسینګ پرسنس په حواله سره امن مسعود جنجو اوس ویل نو ډیر وخت نه دغه لیډینګ ورته کوي چې عدالت ته چې لاړم ما نورې ښځې بوتلی نو دوی راته ویل چې لیډره ما جوړېږه یعنی خپل کیس به لړه کوې بل چا پورې به لس نه نیسې ویلې ما ډیر ورته وویل چې نو نه زمونږ بل څوک
بل څوک زمونږ आवाज نه پورته کوي نه مو پارلمان کې پورته کیږي نه مو په عدالت کې پورته کیږي او جی ایچ کیو خوروانه په مخالفت تا چې مونږ د خپل خپلوانو پښتنه څنګه وکړو دا غبا ان شاء الله ما ورج پښتون زلمی به کوي پښتانه ځوانان به کوي او بیا بیا اے پښتنو ستاسو ارزان غشه وګورئ ستاسو ارزان وجودونه وګورئ چې سلور زره پښتانه خدوی په پیسو خرچ کړی دي دا زنا دا د دوی دا د دوی چې هغه جسټس دی چې هغه دغه شین دا لاپت افراد ډیل کوي اول خو هغه کمیشن چې کوم جوړ دی هغه دروغجن کمیشن دی خو هغه هم هغه هم دومره رختیا خو وویل اخر هغه هلته اراسمنټ کیږي هغه خپل خلق نشي راوستلی ډېر کم خلق یې راوستي دي هغې هم لیسټونه نه دي جاري کړي چې څوک مونږ راوستل څوک مو نه راوستل خو څلور زره پښتانه تا دا وجودونه ډېر ارزان شمارلي وو تا تا لګېدله چې د دغو د پښتنې څوک نشته ریاست خو یې پښتنه نه کوي ریاست خو دوی خرڅوي خو بلخې څوک نشته چې د دغې وجود د دغې ارزان وجود چې خوښه دې شي وینې توی کا ډالر پې واخله چې خوښه دې شي خرڅ یې کا پچا دا دا اغواکار ریاست دا دا قاتل ریاست دی دا اغواکار ریاست دی د دنیا په یو علاقه کې هم دومره غټ اغواکار ګروپ نشته لکه د دیګي ملک ادارې چې دي د دنیا په یو غټ کې هم دومره قاتل ګروپ نشته لکه د دیګي ملک ادارې چې دي دا د آئین نه ډېر لرې غورځېدلې دي دا د پاکستان آئین نه مني دا د پاکستان آئین ته په سپک نظر ګوري دا د پاکستان آئین څو ځله دوی مات کړو حالانکه د پاکستان آئین آرټیکل 6 وایي چې څوک آئین مات کی هغه غدار دي دا غداران تر اوسه پر جرنلان پاتې شوي دي خوستا ستا د عدالت په انصاف باندې لعنت وایي چې جرنلان درنه دغس ګرځي او تلا دغسې ګرځي ستا سره ستا آرټیکل 6 پروت دی او ته ځان ته لا چیف جسټس وایې او ګرځې او چا چې آئین مات کړی دی او هغه نشې رانیولې صفا خبره وکړئ دا آئین پرته چې څوک عمل کوي هغه په ریاست کې دننه ریاست جوړول وي د پاکستان ادارو د پاکستان فوج په ریاست کې دننه دومره مضبوط ریاست جوړ کړی دی یار کې نه څه مسله ده تاسو سره کې نه یار کینه وروره کینه زه یې درنه کینوم ټول نه غټ قدر ستاسو ته دی په پاکستان فوج ادارو په ریاست کې دننه دومره مضبوط ریاست جوړ کړی دی چې د اوریجنل ریاست عدلیه ځنې یریږي د اوریجنل ریاست پارلمان ځنې یریږي دومره یره خوره کړې ده دا په پولیسو باندې هم نه دي دا پولیس ته هم بدمشۍ ورکوي په تاڼه کښې چې څوک خوښ وي خلاص یې کا څوک خوښ وي په وینسا دلته لوکل انتظامیه هم یرغماله ده دغه پوره ملک یرغمال اوریجنل ریاست یرغمال جوړ شوی دی فیک ریاست فکریټ د آئین نه بهر ته راغلی دی بونګ دا چې څوک د آئین نه بهر ته راغلی دي بونګ دا آئین ته پس دوی آئینی اختیار ته بوزو دا آئین شهري ته حقوق ورکوي خو ادارو ته دایره اختیار ورکوي شهري به په حقوق پورته نه ځي ادارې به په دایره اختیار پورته نه ځي دا زمونږ او ستاسو او د دې ملک د نورو قومونو ترمنځ تړون دی دلته تړون صرف یا آئین دی دا آئین نه پرته دلته مختلف قومونه دي په دې ملک کې اوسي هغه د یو بل کاکا او ماما نه دي د هغو په منځ کې هېڅ رشته نشته د پنجاب د پښتون د سیندي د بلوچ د ګلګیر د چترال خلکو یوه رشته ده د یو آئین لاندې دي نور د یو بل کاکا او ماما نه دي دوی دلته که څوک آئین ماتوي بیا زمونږ ټولې رشتې ماتیږي زمونږ به ټولې رشتې ماتې وي مونږ دا اسلام په بنیادونو که چرته تړون وي هغه به ټول ور ټول پاکستان دی بیا سعودي عربیا ته ور مرچ کی چې هلته مرکز دی که چرته د آئین په نظر شوي بیا ټول د آئین لاندې یو څوک به د آئین نه پرته نه ځي دا
دا ادارې دا عین نه لري د پښتنو مرګونه کړي دي دا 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 د سند او کراچۍ پولیس دا د سند او کراچۍ رینجر د دوی سی ټی ڈی د پښتنو قاتلان دي د پښتنو یې تر عمره قتل کړي دي د دوی روزګار او کاروبار ته یې بتیا اخستی دي بتیا خلی هم په دې هر خاور اخشي د دې ملک خوفیه ادارو د خلکو نه بتیا اخستی دي کلم کلا بدماشي شروع ده زما په پښتنو باندې مکمل په سرا ورځ باندې یلغار شوی دی په دوی باندې برید شوی دی خو پښتانه دي چې لا ځان نه پوهوي خو چې چا ځان پوه کړی دی هغه دغه دي او د علم غرا او د علم غرا او د علم غرا د خپل بونیر خلقو د پاره د یری زای چا جوړ کړی چا د وحشت زای در نه جوړ کړی دی ایا دا خلق د نه پیژندی چې دلته چې کلا د غذای ته طالبان راتلل د بونیر خلقو دوا ځله په شا وشړل دریم ځال ته ملاکنډ کمیشنر سید جاوید دغه دغې علم غرتا دغې بونیر ته طالبان راوستي وو تڼې ورته خلي کړې وې دلته هر کار دلته ټوله طرحه غري دا ریاستی ڈپارٹمنٹس لخوا شوی دا ریاستی ڈپارٹمنٹس لخوا کیږي دا علم غرنا چې څوک سوړی نه دی وړی دا بونیر خلق به تپوس کوي ټول پښتون به بیا ورسره ولاړ وي بیا د سوات خلق ته وایي د جلسې منتظمین ته ول سلام کوو چې دوی جلسه منعقد کړه شنګلا زمونږ په زړونو کښې ده شنګلا دې تل آباده وي شنګلا زنده آباد د شنګلې سره ټول پښتون ولاړ دی او نور به انشاءالله اعلان کوم په هغه کښې به شنګلا یاده شي دلته د سوات منتظمینو ته دمکې ورکړي کیږي چې تاسو سره به ګورو خو یوه خبره دې یاده لري که چا سره هم دوی غلطي وکړه زیاته یې وکړو مونږ به بیا ورسره ګورو بیا بله جلسه په سوات په شانګله کوو ورته ته چې څومره هم د سوات د شانګلې بونیر او دیر خلکو د باولو کوشش کوي دومره به پی ټی ایم زیات راځي دلته بار بار به راځي او که دمکیانه یې زیاتې در کړی بیا یو کال را وکړئ منتلي پیکیج به په سوات سې د جلسو وي ستا څه خیال دی ستا څه خیال دی دا ای زوانانو مزما په خیال سره کچا او حساب یې صحیح نه دی کړی دوی وایي چې که چرته پښتانه زمانان به ویره وکشې به نو داسې آسانه دی کینول ستا پلار به نه کینوي دا خبرې به نورې هم کوو دا یو خبره ورته کوم او د جرګه چرته دی جرګه زه ډېر حیران یم د هغې ورځې نه چې جرګه د دوه فریق په منځ کې کیږي دوی پښتون کام یو فریق شمري حالانکه مونږ خو ډېر ستر زړونه راوړي وو خپل ځانونه مو شهري شمارلي وو د شهري دپاره آیین دی جرګې د فریق او د دوی دشمنو د مانځوي تا په خپل منځ کې تا
تا پخپل منس کې پخپل زړه کې اول هم پښتون دشمن مو اوس چې تا جرګار اول ډله ثابته د کړه چې ته ما دشمن شمارې شهري مې نه شمارې جرګې جرګې د فریقینو په منځ کې کېږي دا خو شهري او د آئین خبرې دي آئین پروت دی دلته که آئین دی مونږ بیا ورته وایو دوی پرې ډېره ګیله کړې وه او چې دا آئین کله هم مونږ ته حقوق نه رکوو مونږ به نوره دنیا ته آواز کو اقوام متحده ته چې ورایه راشئ تاسو یې پوه کوئ او خبره به کوو د وزیرستان هم هلتا دوی بیا طالبان کمانډران راولي هلته دوی بیا په خلکو کښې ویرې خوروي هلته دوی بیا وجنه شروع کړې ده هلته دوی بیا خلکو ته دمکیانې شروع کړې دي په ښه پروټوکول چې کمانډران راځي او ناست دي په مختلفو کوټو کښې په نارت وزیرستان کښې په تېره هفته کښې څو واقعې وشولې ساوت وزیرستان اوس هم یو ځوان راسره ناست دی ولاړ دی هغه وایي هلته یو کمانډر دی نام یې رانه هېر شو چې هغه اوه کال اول زما په ټوله قبیله باندې تعلیم بند کو زما په ټوله قبیله باندې هلته صحت بند کو چې څوک به یې صحت مراکز ته نه در پرېږدي په دوی یې ګاډي بند کړل او بیا دوی ویل چې مونږ ځان ته دوه ګاډي وخستل ویل هغه آرمي رانه ونیول چې تاسو د کمانډر صاحب سره ولې په هغه مو چې خلاف دی مونږ مو خلاف یو اوس په وانه کېم کې هغه کمانډر ورته ناست دی او لاندې خلک تنګوي یا پښتنو تر څو پرابه د یرې لاندې ناست وی تر څو پرابه خاموش وی زر